مهران ډیره مننه او ټول اول خو د خادم الخلق فاونډیشن ډیره مننه ویم چې دا غونډه جوړه کړې ده او موږ ته د خبرو کولو موقعه راکړه. او بیا د سردار حسین بابک، خادم حسین صاحب، نور النصیر او د حیدر صاحب په اجازه باندې زما ته چې کوم ټاپک راکړی دی نو هغې کې اکسټریمیزم دین اینډ ناو. نو د دې نه داسې پته لګېږي چې یاره اول یو رنګ اکسټریمیزم و او اوس بل رنګ اکسټریمیزم دی، حالانکه د اکسٹریمزم ام یو مخ دی او هغه صرف او صرف په بدل بدل عملونو کې زموږ مخې ته راځي. دویمه خبره داسې ده چې دا ده چې اکسٹریمزم ان مرج ډسټرکټس، نو ټول سیکیورټي سټیټس تاریخي لحاظ سره که موږ وګورو په ټوله دنیا کې هغې ټیرریزم اکسټریمزم داسې قسمه مسئلې چې نو دې ته جغرافیایي نمونه ورکړي او یا ورته چې کوم دی نو نسلي نمونه ورکړي. لکه په پاکستان کې ټول عمر مونږ کتلی دي، نو دی وایي چې وزیرستان او هغې سره یو دغسې دغه وتړي سوات کې طالبانایزیشن. زما خپل خیال دا دی چې اکسټریمزم هغه نه په وزیرستان کې دی، نه په سوات کې کله و، نه په باجوړ کې دی. اکسټریمزم د پاکستان د ریاست په بنیادی نظریه کې شامل دی او زمونږ مخکنی چې ورته قبایلي سیمې ویلې اوس ورته مچ ډسټرکټ وایي. نو له بده برخه د پاکستان خپل اکسټریمیسټ یا خپل اکسټریمیزم نظریې دپاره دا علاقې د یو پلے ګراؤنډ په طور باندې استعمال کړي دي. نو که څوک د پاکستان لکه د سیکیورټي سټیټ پالیسي څه ده، هغې نظریه څه ده، نو زما په خیال چې د دې مرج ډسټرکټ باندې څه تیر شو، څه پې تیریږي، په دې یو نظر واچوي، نو هغې ته پته ولګي چې یاره پاکستان په ټوله نړۍ کې خپل ځان په څه باندې پېژندل غواړي، څه پېژندل نه غواړي. زه دا خبره ولې کوم چې دا د پاکستان په بنیادی ایډیالوجي کې دا شی شامل دی او هغه دا دی چې به حیثیت یو استاد دا خبره کوم زما د کوم سره چې په روزانه بنیاد باندې انټریکشن کیږي، د سکول کتاب راوالی، د کتاب د کالج کتاب راوالی، د یونیورسټی کتاب راوالی، او هر هغه کتاب که هغه د بایولوجي کتاب دی، که هغه د فزیکس کتاب دی، او که هغه د کیمستري دی، او مشرقي علوم دی، اسلامیات دی، هغې ټولو شوروم د اکسټریمزم د بنیاد نه کیږي او د هغې اختتام هم په دې باندې کیږي. لکه یو مثال به زه درکړم، مثال په طور تاسو د یو داسې ځوان کل په باره کې سوچ وکړئ چې کوم موجوده دی چې هغوی سوای د نصاب د کتاب نه بل کتاب نه ویلی، بلکې هغه د نصاب هغې دپاره په دې طریقه باندې جوړ کړي چې دی بل کتاب له ګوتې یو نشي او صرف او صرف وایي. نو د هغه ځوان هغه چې کله د یو هیرو سوچ کوي نو د هغه په امیج کې یا د هغه په امیجینیشن کې به د هیرو شکل سره جوړي، او هغه چې کله د یو ویلن سوچ کوي نو د هغه په ذهن کې په امیجینیشن کې د یو ویلن شکل به څنګه جوړي. نو تاسو ته لکه مثال په طور زه بتا ویم، د سکول په کتاب کې چې کوم دی غازی علم دین شهید په حوالے سره د اووم جماعت سټوډنټانو ته لکه دا خوده لیکيږي چې یاره هغه څونه مهم کس و، څونه غټ دې سړي، هېڅ اختلاف نشته چې په هغه عقیدت او دې حوالے سره څه کړي دي، خو خبره غټه داسې چې د عموم جومات ماشوم ته دا راخې او هغه و چې یاره دا یو سړی نن هم زموږ په کتاب کې ژوندی دی، په دې عمل ژوندی دی، نو هغه به دا کوشش کوي چې یاره زه داسې غازی علم دین په دې شکل جوړېدی شم چې ځان له چېرته سلمان تاثیر را پیدا کړم، او که نه وي نو د چانه جوړ کړم او هغه بیا دغه کوم. نو دا بیسیکلی ترهګرۍ ته لاره ورکول چې په کوم ځای کې جبر، ظلم، وینه تویول دې ته بهادري ویل کیږي، نو بیا ضروري خبره ده چې ځوانان چې کوم دی هغه به بیا په داسې قسم کارونو کې ځان له خپل نوم ګټلو کوشش کوي. دغسې زموږ د قبایلي سیمې د خلکو سره عموما لکه د شروع نه پاکستان نه د انګریزانو د وخت راسې ورسره پالیسي دا پاتې شوې ده چې هغوی له یو خاص قسم ایډنټیټی جوړه کړې وه او هغوی د هغه خپل ایډنټیټی هاسټیج کړو، هغې یرغمال کړو او هغې تر ننه پورې کوشش کوي چې ریاست ورته کوم نوم ورکړی دی هغې په اما هغه نوم باندې خپله پیژنګلو په ملک کې دننه او په ملک کې بهر وکړي. نو زما په خیال دا ترهګري اکسټریمزم یا څه چې کوم دی نو دا داسې نه ده چې دا اول وو اوس نشته دی، دا اول هم وو دا اوس هم شته دی. خبره غټه داسې ده چې کله ورته د دې خطې حالات داسې جوړ کړی شي، کله ورته د ملک حالات داسې جوړ کړی شي، او کله د نړۍ حالات ورته داسې جوړ کړي چې په هغه ځای کې د خلکو عمده ریزرو انرژي راخلي او هغه ریزرو انرژي بیا سټریټیجیکلی یوز کوي. غټه خبره داسې ده.
لکه مثال په تور نن دې یو کس را پاسي او هغه د پاکستان نه علاوه په یو بل ملک کې د خودکش کولو خبره کوي نو په هغې باندې نه ګرمئ. هو هغه وایي که په خپل ملک کې دننه بیا دې کوي وي یار دا دې غلط کار کوي. نو غټه خبره داسې ده چې بیا هغه وایي چې د اسلام دپاره کار کول دي نو بیا په اسلام کې جغرافیایي بارډرز نشته دی. د ټول نه اول خبره خو دا ده چې پاکستان په دې خبره باندې کوي چې لکه کله د مذهب په نوم باندې لکه موږ نیشن سټیټ جوړو نو خبر داسې ده چې بیا په مذهب کې جغرافیایي بارډرز نشته دی. مذهب د ټولو جغرافیایي بارډرز نه بهر دی او دغسې بیا د جهاد لپاره هم جغرافیایي بارډرز نشته دی چې دې ځای کې به جهاد کېږي او دغه ځای کې به جهاد نه کېږي. نو زما په خیال چې تر څو پورې دا یو کنفیوژن د نوي کول د ذهن نه نه وستې. او بله غټه خبره داسې ده چې اکسټریمیزم لکه تور مخ لري او کله چې هم ځوانانو ته دا د تور مخ په حساب باندې ونه پیژنو نو هغې به هم په دغه کې انوالو کېږي. لکه زه به دا ووایم چې د ریاست د پالیسۍ د دې نه اندازه ولګوئ چې په دې ځای کې په وزیرستان یا په نورو سیمو کې القاعده دا ټول راوستلی شو دی ځای ورکړی شو نو په دې باندې اس اعتراض نو ریاست ته. خو چې کله ځوانان راپاسېدل او د امن خبره شروع کا او پښتنو ته د تحفظ ورکولو خبره شروع کا نو ریاست بیا د هغې خلاف هر قسم جبر کولو ته تیار شو. نو دا دغه نوي یا ځوان کول هغې ته دا میسج ورکول دي که نه چې په حیثیت ترهګر ته ریاست دپاره قیمتي هم یې ته ریاست دپاره اکسپټیبل هم یې. خو دا د ریاست دپاره د ټول نه شاکین خبره وه چې یاره یو پښتون بیا یو قبایلي سیمې نه پښتانه ځوانان به راپاسي هغې به د امن خبره کوي هغې به د جنګ خلاف خبره کوي ځکه چې د دې خو دا پروجیکټ بیا فیل شو. دا ټول عمر انویسټمنټ په دې کې شوی وو چې جنگ دپاره نسلونه تیار کړي او بیا د دې نسلونو انرژي چې کوم دی نو هغه د خپل خلکو وینو تیولو دپاره او د نورو ملکونو کې چې دی ویجاړۍ دپاره یوز کړي دغه خلک راپاسي او نن د امن خبره کوي نو ریاست له په هغې باندې ټول نه زیاته غوسه ورځي. دویمه خبره د مرجر پاوري سره دا ده چې یاره صرف او صرف دا نه وه چې دا علاقې مرج شوې د خیبر پښتونخوا سره. د ټول نه ضروري عمل دا دی چې په دې علاقو کې سیاست ته ازادي ورکول ډېره ضروري ده. انګریزان چې کله په دې سیمو که نه نو باچا خان او د قبایلي سیمې تر منځه یو دونه لوی دیوال ودرولی و او هغه صرف د دې د وجې نه ودرولی چې باچا خان به سیاسي شعور ورکاو او دغه سیاسي شعور چې کوم دی نو دا د انګریز په ضد و. بیا د انګریز نه پس د پاکستان د ریاست په ضد باندې هم هغه ګڼېدل شروع شول. نو دغه وجه نه چې دی باچا خان هغه هر چېرته تللی شو خو هغه خپلې خاورې ته لکه هغې ته نشو تللی صرف او صرف دې دپاره چې سیاست هلته کې پابند شي. پابند سیاست نو اول سیاست ازادول دي او صرف لکه په دې وخت کې هم تاسو پرې غور وکړئ نور نصیر هم خبر وکړه او حیدر صاحب هم خبر وکړه په دې حالاتو کې هم چې په دغه کې الیکشن کېږي علي وزیر د وزیرستان کې د خلکو په ووټونو باندې سملای ته ورسېدو او د خلکو د دې ووټونو څه عزت احترام دې ریاستو کو چې هغه څه دوه کاله په جیل کې اچولو نو دا صرف او صرف د هغه په جیل کې اچول نه دا د هغه د حلقې د ټولو خلک د هغې رای په جیل کې اچولی وه. په دغه ورځو کې قومي سملای کې څونه ډېره قانون سازي وشوه دا څو کاله پکې بجټ پاس شو د دې مطلب دا چې د دغه حلقې د خلکو رای په دغه کې شامل نه وه. نو د ووټ اچولو حق خو به ټولو ته میلاو شو خو خبره غټه داسې ده چې سیاست ته ازادي هم پکار ده او ډېره ضروري ده. خو دې وخت کې چې کوم د سیکیورټي حالات جوړ کړی شوي دي او د حیدر صاحب دې خبرې سره زه ډېر سمون خورم چې په افغانستان کې اوس یو جنګ روان دی او بل ورپسې را روان دی. نو چې کله هم په افغانستان کې جنګ روان وي نو بدقسمتۍ دا دی زموږ د دغه علاقو چې دغه علاقو کې به امن داسې په اسانه باندې نه راځي او جمهوریت د امن آواز اوچتوي. نو چې کوم ځای کې بیا جمهوري کس خبره کوي هغه خبره به د جنگ د پالیسو خلاف ګڼل کیږي او بیا به دغه آواز د چوپ کولو کوشش کړل کیږي. نو زما په خیال موږ له په دې باندې غور کول پکار دي چې یاره په دې مرج ډسټرکټ کې سیاست په کومه طریقه باندې ازادې دي شي او تر څو اکسټریمیزم خبره شوه نو اکسټریمیزم زما نه دی خیال چې دا په دې قبایلي سیمه کې کله وو او کله دی. دا په ټول پاکستان کې دی د پاکستان د ریاست په پالیسو کې دی
او دغه زی ول لیبارټری ټاکلې دا چې په دغه زی کې د هغه عملی شکل خلکو ته ښایي. ډېره مننه.